افغانستان کې د ورستې ورختونو له امله د مواصلاتي لارو د بندېدو په هکړه د پروګرام له ملمسره خبرو ته کینو چې دا شیبه د سکایپ له لارې په پروګرام کې راسره مل شوی دی. د ټولګټو وزارت ویان حمیدالله مسوا صاحب پروګرام ته په خیر راغلی او ستړي مشئ. لومړی که دې ته راشو مسوا صاحب، چې د افغانستان د هوا پیژندنې ملي ادارې پرون د افغانستان په 15 ولایتونو کې د سختو بارانونو او د واورې ولیدو خبرداری ورکړی و. که په سر کې د لیدونکو سره تازه حال شریک کړئ چې په کومو ولایاتو کې ورخت جریان لري، د ورخت کچه څنګه ده، او کومې لارې بندې او یا هم کومې مواصلاتي لارې خلاصې شوي دي؟ لومړی تاسې او بیا ټولو لیدونکو ټولو اورېدونکو ته سلامونه او د ټولو د جوړتیا په هیله. نن ورځ په لوګر، میدان وردګ، پروان، پنجشیر، بدخشان، تخار، کندی، زابل او پکتیکا ولایتونو کې اسمان وریځ و، د باران همدغه رنګه په کابل، پکتیا او خوست کې بیا اسمان نیمه وریځ و. په کومو ځایونو او په کومو سیمو کې چې واوره اورېدلې وه، هلته زموږ ولایتي ریاستونو پر وخت اقدام کړی دی. او نن په ټول هیواد کې یوازې د فراه پرچمن ولسوالۍ او د بامیانو د قوم کوتل پاتې و، چې د قوم کوتل بدیله لار خلاصه ده او د پرچمن ولسوالۍ لاره به هم انشاءالله سبا او بل سبا ته خلاصه سي. د فواید عامې وزارت د سړک د خوندیتوب په برخه کې مسلکي او دوامداره اقدامات او څیړنې ترسره کوي. مسبا صاحب، د زیانګانو نقطو د پیژندلو او د سړک د خوندیتوب د ښه کولو لپاره تاسو تر اوسه څه کړي دي؟ ټولګټو وزارت په خپل اډانه او تشکیل کې د نقاط آسیب پذیر یا د زیانمنونکو نقطو ریاست لري، فعال ریاست دی او پرسونل یې هم فعال دی. او د دوی ته موږ مخکې ترجمه ټول بودیجه، امکانات او وسایل پوره کړي دي. همدغه رنګه ټولو ولایتي ریاستونو ته مو هم ترجمه مخکې وزارت مقام امکانات برابر کړي دي او هغوی ته هدایت کړی دی تر څو د هیوادوالو لپاره په ژمي کې ټولې لویې لارې خلاصې وساتو. او موږ تیر کال هم الحمدلله له څو ساعتونو پرته د لویو لارو د بندېدو شاهدان نه یو، او سږ کال مو هم ټولو هیوادوالو ته ډاډ ورکوو، اطمینان ورکوو چې موږ د لویو لارو په خوندیتابه، د لویو لارو په خلاصون کې له کومې ستونزې سره نه یو مخ، کوم مشکل نه لرو، امکانات او وسایل مو ټول برابر کړي دي. او په هغو ځایونو کې چې زیانمنونکي نقطې ډېرې لري، په لسو ولایتونو کې موږ له خصوصي سکتور او خصوصي شرکتونو سره د شاوخوا 50 میلیون افغانیو په ارزښت قراردادونه هم کړي دي چې هغوی به له ولایتي ریاست سره په هماهنګي لویې لارې خلاصې ساتي. د همدې ورختونو له کبله مسبا صاحب، په ځینو لارو کې طبیعي پیښې هم رامنځته کیږي. اوس د سالنګ بیلګه موږ لرو، د طبیعي پیښو وروسته څه ډول بیړني خدمتونه تاسو چمتو کوئ خلکو ته؟ په اضطراري حالاتو کې لکه د سړکونو د بندېدو او د ترافیکي سیستم د ګډوډولو د مخنیوي لپاره ستاسو وزارت څه پلان لري؟ د سالنګ یادونه مو وکړله، هلته نن هم واورې نرم ورښت دوام درلود او لارې د هر ډول ترافیکو پر مخ د چاین او زنځیر په تړلو سره خلاصه وه. او د سالنګونو د ساتنې او څارنې ریاست پرسونل او هلته په ساحه کې ټیمونه ټول په کار بوخت وه، او د ورځې هم د زیانمنونکو نقطو پاکاري کوله. خو د دې ترڅنګ موږ د تیر په څیر، د تیر کال په څیر سږ کال هم په سالنګونو کې هغه د انتظار خونې او ځایونه چې د خدای ما کړه لاره بنده سي، نو مسافر به په هغوی کې دموي او ځای پر ځای به یې، هغه مو ټولې فعالې کړي دي. د هغو لپاره مو ټول بندوبست کړی دی، د ژمني توکو، د ژمني وسایلو. خو د دې ترڅنګ د ټول هیواد او د ټولو هیوادوالو په هره برخه کې چې وي، له هغوی مو غوښتنه مخکې هم کړې او ستاسې د تلویزیون له طریقه بیا هم غوښتنه ځینې کوو چې په کومو سیمه کې ورښت وي، د واورې یا د باران او یا هم اټکل سوی وي، له ځان سره چاین او زنځیر ولري، له ځان سره روغنیات ولري تر څو موږ او دوی ټول له مشکلاتو او ستونزو خوندي واوسو.
مس باصب د سړکونو د شبکې د پایدار زیربنا په برخه کې پنګا چونه په افغانستان کې د سیمه ایز اتصال او اقتصادي ودی او پرمختګ لپاره تضمین کیدای شي. د ټولګټو وزارت یا د فواید عامه وزارت په دې برخه کې د خصوصي پنګونې د جلبولو لپاره کوم میکانیزمونه لري که په دې برخه کې لږ معلومات هم موږ ته راکړي؟ رښتیا هم د هیواد د ټولې لویې لارې کنډو کپر سوي دي، او د درانه وزن او د کیفیت د نشتون او د نورو لاملونو له کبله لارې خرابې سوي دي. خو ټولګټو وزارت د کال په لومړي کې هم د هیواد د لویو لارو د بیلګې په ډول کابل کندهار د لویې لارې او دغه رنګ د شمال خواته د سالنګونو د لویې لارې د اساسي ترمیم اعلان وکړ، او په هغه کې خصوصي سکتور او خصوصي شرکتونو سره موږ ډېر مجلسونه وکړه. د هغوی لیوالتیا وه چې اوس هم الحمدلله د کابل کندهار پر لویې لار باندې څلور ځایه کار روان دی، او نورې برخې هم حمل ته پیلوو. او دغه رنګ د سالنګونو د اساسي ترمیم لپاره موږ له خصوصي سکتور سره قرارداد کړی دی چې د یخ او د ژمني د ژمي له کبله چې هلته ساړه زیات دي کار متوقف دی، او په حمل کې به د سالنګونو بیا د اساسي ترمیم کار بیرته پیل سي. له خصوصي سکتور سره په دغه اړه باندې موږ چې څومره مجلسونه غونډې کړي دي او د دوی لیوالتیا او د دوی په دغه اړه باندې دلچسپي موږ راجل کړی ده، نو هیله لرو او امید مو دا دی چې روان کال به د ساج او د تیر په څیر په پرتله ډېرې اسانتیاوي او رامنځته سوي، او سړکونه به باندې به مشکلات او ستونزې تر ډېره بریده حل سوي، په داسې حال چې موږ هغه تخنیکي اړخ ته هم ډېره زیاته پاملرنه کوو. په همدې اساس مو په د مسؤلیت جادها یا د استراحتګا و ریاست پال کړی دی، او هغوی ته مو هم امکانات برابر کړي دي چې پر کومو ځایونو اساسي ترمیم وسي هلته دوی بیا د استراحتګا او د جادې د مسؤلیت برخه فعاله کړي. د لارو د بندیدو له کبله مسوا صاحب ګڼو سوداګرو ته هم تاوان اوړي، او د لارو د خرابوالي له امله د دوی مواد چې د یو ولایت نه اوس پاکستان ته چې فرزن ځي د دوی د لارې نه ځي، هوایي دهلیز له لارې نه ځي، دا بیا په خپله څومره د خلکو په ژوند کې په روزمره ژوند کې پر توکو د توکو پر قیمتونو باندې اغیزه کولی شي؟ آیا تاسو هغه لارې چې مستقیما د موادو او د خوراکي موادو او د خلکو د ژوند باندې اقتصادي ژوند باندې اغیزه لري هغوی ته تاسو د اولویت یا لومړیتوب لرئ؟ همدغه ستونزې مشکلات او همدغه د ولس تکلیف و چې په لارو کې پیښو، په همدغه اساس په همدغه خاطر موږ د اسلامي امارت له حاکمیت او له بشپړ حاکمیت وروسته دستي د لارو په د لویو لارو په رغونه په داسې حال پیل وکړ چې اقتصادي ستونزې او اقتصادي مشکلات او زموږ خپل برحق شتمني هم کنګل و. امارت له لویو ننګونو سره د اقتصاد له اړخه له دغو ننګونو سره هم مخ و، خو الحمدلله موږ کارونه پیل کړل او تر ډیره زیاته بریده، یعنی د اټکل تر اندازه زیات مثبت سو، او موږ پکې تر اوسه پورې بریالي یو. مسوا صاحب کابل لنګه توګه راته وویل تاسو مخکې د خصوصي سکتور سره د کار کولو او د پانګونې د جلبولو لپاره هم خبرې وکړې. افغانستان کې ورستیو نامنیو ته په کتو څومره پانګوال مخصوصا یوازې که ستاسو د وزارت د سړکونو د جوړولو په برخه کې زړه ښه کوي چې دوی پانګونه وکړي؟ د پانګې او د هغوی د پانګوالو د لیوالتیا او د هغوی تر ټولو مهمه خبره د دوی لپاره په یو سیمه کې امنیت دی، او په اداره کې د فساد او د اختلاس نشتون دی، او دوی ته د اسانتیاو برابرول دي چې په دغو اساسي ټکو کې الحمدلله اسلامي امارت بې ساري دی، په امنیت کې هم،
او د فساد په مخنیوي کې هم هم دغه رنګ دوی ته د وسایل او دوی ته د اسانتیاو په برابرول کې هم خو دغه څه دي چې موږ مخکې هم یادونه وکړه چې په نوي امکاناتو باندې مو لوی کارونه او لوی لارې باندې اساسي ترمیمونه پیل کړی دي او په دې کې تر ډیره بریده پورې لومړیتوب داخلي سکتورونو داخلي شرکتونو او خصوصي شرکتونو ته دی او هغوی له موږ سره په دغو کارونو کې تر ډیره بریده پورې تر ډیره بریده برخه اخیستې ده او لا به هم موږ او دوی سره په جریان کې یو. ډیره مننه کوم د ټولګټو وزارت بیان حمیدالله مصباح صاحب ستاسو د وخت او ارزمنې څخه نړۍ مننه کوم کور مو ودان.